مونږ منو جناب بیا دې رانه وګټله مونږ منو جناب بیا دې رانه وګټله په سیاست پنجاب بیا دې رانه وګټله مونږ خپل ګڼلو خدا یار زمونږ خپل نه و جرګه مو وکړه خو اختیار زمونږ خپل نه و د ستا په ګوتو جوړه شوې ستا له مخه وشوه مونږ چې هره پرېکړه وکړه ستا په خوښه وشوه مونږ د لوی افغانستان په لوی ارمان پاتې شو لکه چې څنګه وو هغسې غلامان پاتې شو منصوبه مې ته د پاره د پردو مه وژنه ای سرخوالیه پښتانه په پښتنو مه وژنه د پنجابیان دې د زمرو مخې ته ته ودروه خو پښتانه د پښتنو مخې ته مه ودروه ته چې په دومره څه کې دو هم ټوپک نه راخلې اخر ګل خانه نو ټوپک به ته په سر راخلې د شملې څوکه خو د بره تر اسمانه رسي او غټې خبرې د پښتو د تر جهانه رسي برېک دې اوږده دومره بیخي چې تر غوږو هم اوړي مرۍ د سره د رمباړې د تر غرو هم اوړي خو په حقیقت خاورې ملت ته سوداګرې اشنا چې جوب د ډک وي نه په لر او نه په برې اشنا اول د سیمه تر ټک د دې دریاب خرڅ کړه اوس پټا پاتې و هغه دې په پنجاب خرڅ کړه وی چې کړي پښتو پکې د سر او مال پروا نه کوي خاوره خو مور وي او پښتون د مور سودا نه کوي ته د پښتو او د پښتون خبرې مکړه نوره ګوته یې روا ترې بېلتون خبرې مکړه نوره زما قاتل سره د لاس په لاس بیعت کړی و پرون په ما د ډرون حملو تا حمایت کړی و په تا ژغورنه د کابل او پېښور نه کوو ای سوداګره مونږ په تا نوره باور نه کوو چې د پښتنو د وینو تږې اخونخوار بری شو تاسو خبرې او که نه راونوار بری شو په سپینه ورځ یې په ښکاره ښه سرعام کړی و د پښتنو یې ښه په ډاګه قتل عام کړی و بیا په اخر کې بېګناه غریب شهید که د چا په لاس د چا دپاره یې نقیب شهید که حادثه نه په منصوبه روایتي قتل و د نقیب قتل زما ورونو سیاسي قتل و او یو نقیب نه د هر پښتون به ترې بدله خلم یو په یو نه ترېنه بدل به یو په سره خلم د دغې خاورې هر وګړی هر یو تن زما دی واک او اختیار که څو پردي دي خو وطن زما دی ماشومان اوس زلمي شوي دي په خیال ردرومه پښتونستان ته چې راځې نو ښه سنبال ردرومه قسم په خدای د زیړې سترګې دې کتلی نه شم په خپله خاوره دې نه پاک وجود زغملی نه شم باور پرې مه کړئ دا سله وضع وطا نه لري دا یو غلام د یو غلام قانون قاعده نه لري چې پتا نه کوي اسرا نو پرې اسرا مه کوه توکل په خدای کړه پرې ورځه د چا پروا مه کوه پښتونه وله یې په زړه کې چې د زړه یې توی شي داسې ګزار په تندي ورکړه چې مغزه یې توی شي منلي شوي په سړیو کې سړي خبر کا په بیړه ویر شه ته قوم او بریدي خبر کا منلي شوي په سړیو کې سړي خبر کا په بیړه ویر شه ته قوم او بریدي خبر کا پښتو غیرت د پریدیو په هډونو کې دی خاریې به هم وي خو مکمل بیا په غرونو کې دی او په دې ګرمۍ کې ګوره ته یې په زور مه راکوه د څو بېننګو په سر موله پې غور مه راکوه دا د کرکټ په محبت کې خویدلي دي اوس سره د کلي دا د نرخه هم وتلی دي اوس زه دریوال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه دریوال او تیروال زه اجوکي یادوم زه د خاطر د خړ خیبر خړ اپریدي یادوم زه د باړې نه تر ترخمه دا خواري کومه زه د جمرود هر شملور ته سوالزري کومه زه ادم خیل او اکه خیل ته په جرګه ورځمه زه قمبر خیل او کمر خیل ته په درانه ورځمه زه کوکي خیل او سیپویي ملک دین خیل خبروم زه ننواتې وې تکمه زه خیل خبروم زه د غیرت په شمه سوې ترې ازوان غواړمه دې غیور قوم نه خامخا بیا عجب خان غواړمه او د غیرت سلی او پشان د زمری لرمه له ننګه ډک اتلس قامه ورکزي لرمه دا له ازله تر ابده په ټول ژوند زما دي قسم په خدای واړه شینواري او مومن زما دي ډک له غیرت یې تاریخونو ته سلام کومه د ملکن حیبتي غرونو ته سلام کوم دښمن د کور ته درغلی بند په بند یې ولا دښمن د کور ته درغلی بند په بند یې ولا پښتونه ښه ورته ډاډه شه ښه په خوند یې ولا په ملکنډ یې مه پرېږده پاس په مومند یې ولا که دای خمار وي ګرانه مونږ مومن خان دلی یو او که دای مجنون وي ګورې مونږ مدم خان دلی یو ډېره مننه خوشحاله